بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به موږ د ایم ایس افیس ورډ پروګرام شروعات کوو. د ایم ایس ورډ شروعات موږ پیله ځکه وکړل چې نن سبا د دې استعمال ډیر زیات دی. دا یو ډاکومنټس پروګرام دی، په دې کې هر قسم ډاکومنټ جوړیږي. کاغذ سی وي دا، کاغذ تیسیس دی، کو یو درخواست تاسو لیکئ، کو یو لیټر هیډ جوړوئ، چې هر قسم ډاکومنټس دې کې ډیر په اسانه جوړیږي. که تاسو افیس د کول غواړئ نو دا ویډیو تاسو پوره وګورئ. که تاسو مخکې ورډ استعمال کړی نه نو هیڅ خبره نشته، موږ به دا بالکل د بیسیک نه شروع کوو. او کم ملګري چې څه نه څه پوهیږي نو هغې لپاره په دې کې ډېر اهم خبرې شته دی. نو ویډیو تاسو پوره ګورئ او ویډیو تاسو فارورډ کوئ ځکه چې دې کې ډېر اهم خبرې تاسو نه میس نشي. نو راځئ چې موږ د خپل ویډیو شروعات وکړو. زما ویډیوز د ټول نه اول کتلو لپاره زما یوټیوب چینل متیوررحمان ګرافکس سبسکرایب کړئ او سره د غنټۍ نشان هم دباو کړئ. د ټول نه اول به موږ ته د ایم ایس افیس د سیټ اپ ضرورت وي. که تاسو سره د افیس سیټ اپ نه وي نو ډسکرپشن کې لینک موجود دی، هغې نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ او د هغې د انسټالیشن ویډیو هم ډسکرپشن کې موجود ده. په هغه طریقې تاسو انسټال کړئ. بله خبر دا چې موږ به ورډ کولاو څنګه، دا به په کومه طریقه کولاو نو د هغې لپاره طریقې ډېرې دي، خو موږ به ته سمپل یو طریقه وښیو. د ورډ مین پیج به موږ څنګه کولاو د هغې لپاره تاسو ته زه سمپل یو دوه طریقې ښیم. د ټول نه اول ښه طریقه دا ده چې تاسو راشئ دلته کې سټارټ بټن ته. په دې کې به تاسو راشئ ایم ایس افیس 2013 به وګورئ. تاسو دلته کې دا آیکن دی، په دې رایټ کلیک کړئ، را به شئ مور ته، دلته به راشئ پین ټو ټاسک بار ته. نو دا به تاسو ته ټاسک بار ته راشي، نو د هغې د پاسه کلیک کوئ او دا به کولاویږي. یو طریقه دا ده. دویمه طریقه دا ده چې په کیبورډ کې تاسو وینډو بټن به پریس ونیسئ او سره به آر بټن ووهئ. دلته کې به سټارټ شي رن، دا رن وینډو کولاو شوله. په دې کې تاسو ولیکئ وین ورډ WINWORD، دا به انټر کړئ. نو تاسو سره به داسې وینډو کولاو شي بلینک ډاکومنټ، دا به کلیک کړئ. نو دا زموږ سره د ورډ مین پیج کولاو شو. د دې نه هم سمپل طریقه ده، که تاسو بالکل په دې نه پوهیږئ نو رایټ کلیک کړئ، نیو ته راشئ او په دې کې به لیکلي مایکروسافټ ورډ ډاکومنټ، دا کلیک کړئ او دلته کې تاسو د هغې فایل نوم دلته ولیکئ. مثال زه یو د فارم جوړوم، دلته کې زه ولیکم فارم. دا فایل چې تاسو ډبل کلیک کړئ یا انټر کړئ دا به تاسو سره ورډ فایل کولاو شي. دا زموږ مین پیج دی. چې کم کسان بالکل ورډ استعمال کړی نه وي د هغې لپاره بیسک یو څو خبرې دي. د ټول نه اول راشي موږ جیز ته راشو، دا فارم چې لیکئ دا دې ته وایي مین ټایټل بار. د دې نه علاوه چې کم ایریا ده د دې ځینه واله تر د دې ځای پورې دې ته وایي مینیو بار. او په مینیو کې چې کم دا هوم انسرټ دا دې ټیبس دي، او په ټیبس کې دننه چې کم دي دا ریبنز دي. د ریبن خپل ګروپونه دي، په دې به انشاءالله مخکې تاسو زه پوهیږم. بل دا سایډ ته چې کوم دا ایریا ده دې ته وایي سکرول. دې سره مونږ دا پیج ښکته بره کوو. بره چې کوم دا ایریا تاسو ته ښکاري دا رولر دی. که تاسو سره دا نه شو کېږي نو ویو ته به تاسو لاړ شئ، دلته کې به تاسو کلیک کړئ دا رولر، په دې کې چیک ولګي، دلته کې به دا رولر تاسو سره ښکاره شي. دا د دې ایریا چې کوم ښکاري دا د مارجن دی. بل دلته کې تاسو وګورئ دا کلوز بټن ده، دا ریسټور دی، دا مینیمایز دی، او سره خوا کې دا بټن چې کوم ده دا ریبن ډسپلی اپشن دلته لیکلي لاندې. په دې چې مونږ کلیک کوو، فرض کوم وایو چې دا بره دا کم مینیو ده چې دا مونږه شو کوو نه ځان ته، چې کوم دا بره کم پوره ایریا دا مونږ شو کوو نه، نو دلته کې به ولیکو آټو هایډ ریبن. دا چې کلیک کوئ نو زموږ سره به دلته کې ټول ریبن هایډ شي. د دې نه علاوه چې دوباره په دې ځای کلیک کوو نو فرض کوم صرف ټیپس پکار نو په دې کلیک کوئ، نو موږ سره به صرف ټیپس شو کوي. که فرض کوم موږ دواړه پکار نو شو ټیپ اینډ کمانډ به کلیک کوئ، نو تاسو سره به پوره پیج دلته کې راشي. چې کله موږ خپل کار شروعات کوو نو تاسو دا یاد ساتئ چې ټول ناول به موږ راشو پیج لی آوټ ته. دا ټول ناول تاسو چیک کړئ تاسو سره پیپر کم یو دی، A4 دی، A3 دی، لیګل دی، که لیټر سایز دی، کم کاغذ تاسو استعمالوئ نو تاسو خو اول هغه پیپر سلیکټ کړئ دلته نه سایز. ټیک شوه؟ مثال په طور ما سره A4 کاغذ زه به A4 سلیکټ کړم. د هغې وجه دا ده بعض اوقات داسې وشي چې مونږ لیټر کې ډاکومنټ جوړ کړو، خواري ډېره وکړو او بیا مونږ په A4 سایز د هغې پرنټ وباسو نو هغه لیکل ټول مخکې وروسته شي، یا یو بل پیج ته وړي، یا پکې څه میسنګ راځي. نو هغې لپاره ښه طریقه ده تاسو اول راشئ پیج لی آوټ ته او هغې لپاره پیپر اول سلیکټ کړئ. وروسته هم سلیکټ کړي، خو ښه طریقه دا ده چې تاسو پهله سلیکټ کړئ نو تاسو ته به پکې مسایل نه راځي. اورینټیشن تاسو کم اخلئ نو هغه تاسو دلته نه سلیکټ کولی شئ. پورټریټ څه ته وایي، لینډسکیپ څه ته وایي. پورټریټ چې کوم بالکل نیغ وي او لینډسکیپ داسې په پلنو باندې. چې پیپر تاسو سلیکټ کړئ نو بیا به هغې نه پس تاسو راشئ مارجن ته. مارجن هغه ایریا چې کوم ډاکومنټس مونږ جوړو د هغې نه چې کوم بهر کوم حصه خالي پاتې کېږي، چې کوم پرنټ آوټ مونږ وباسو د هغې نه بهر کوم خالي ځای پاتې کېږي هغې ته مارجن وایي. بیا به هغې نه پس راشئ تاسو مارجن ته. د مارجن مونږ ته څنګه پته لګي نو هغې لپاره دلته کې زه یو فارموله انټر کوم، ایکول رینډ
بریکټ شروع 12 بریکټ بند انټر. دا لیکل ما دې لپاره وکړو چې موږ ته د خپل مارجن پته ولګي چې مارجن وایسته ته کو فرض که تاسو وایئ چې دې طرف ته دا ایریا د ډېره پاتې شي بیا داسې ټیک ټک وایي چې ایریا موږ ته لږ کم پاتې شي نو دلته به راشي مارجن ته د نارمل په ځای تاسو نیرو سلیکټ کړئ نو تاسو ته وګورئ دلته کې ایریا موږ سره کمه شوه. د دې نه علاوه که تاسو باینډینګ لپاره دې خوا ایریا سیوا پرېږدئ نو دلته مینولي هم کېږي ګینې تاسو راشئ دلته کې مارجن ته بیا کسټم مارجن ته او موږ دا غواړو چې د لیفټ سایډ ته موږ سره 1 انچ ځای پاتې شي دلته به ایکولي کې اوکې به کوي. نو اوس تاسو خیال وکړئ دې سایډ ته ایریا سیوا پاتې شوه او دې سایډ ته کمه پاتې شوه. که فرض که تاسو دې کې اردو لیکئ یا پښتو لیکئ نه هغه دې سایډ نه بیا مارجن پرېږدي نو د باینډینګ دپاره موږ بیا دې سایډ ته مارجن پرېږدو. چونکې دا زموږ پهله ویډیو ده نو مخکې به انشاءالله تاسو ته موږ نور کار کوو. بل کلاس کې به موږ انشاءالله تاسو ته د ورډ مین شارټکټ 31 شارټکټس چې په دې ډاکومنټ جوړېږي هغه موږ تاسو ته کوو. امید لرم چې کم کسانو پهله آفیس نه دی استعمال کړی د هغې دپاره به دې کې څه خبرې اهم راغلي او کم کسان چې څه نه څه استعمال کړي مخکې او پوهېږي څه نه څه نو هغې دپاره هم دا ضروري خبره چې ټول ناول به موږ پیج لی آوټ ته راځو. دې کې پیپر سلیکټ کړئ پهله په دې طریقې چې تاسو کار شروع کوئ نو مسایل به تاسو ته نه راځي. A4 کاغذ ما سلیکټ کو یا لیګل سلیکټ کو بیا به هغې نه پس راشم مارجن چې تاسو کم څیز جوړوئ د هغې مطابق تاسو سوچ وکړئ هغه طریقې سره تاسو ځان ته سیټینګ وکړئ په هغه طریقې تاسو ډاکومنټ جوړ کړئ نو که بیا سبا تاسو پرنټ آوټ وباسئ څه مسله به تاسو ته نه راځي. نو انشاءالله بله ویډیو کې به موږ تاسو ته د ورډ شارټکټس کوو. الله مو ښه لره آباد لره د الله په امان.